أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. صدق الله مولانا العظيم. سورة فاتحة ترجمة نفس. السورة بقرہ شروع کی. دی سورت تا سورے بقرہ ویلے ویلے کی گی، چونکہ دی کی ذکر دا بقری، نو ذکر دا جز مسمہ سورت کل پدی بقرہ باندی، او بقرہ عربی کی غوا طویل کی گی. مخکی ترجمہ کی ذکر کراش دا حضرت موسیٰ علیہ السلام داغ امد بنی اسرائیلو کی دیو شخص دا قتل واقع را غلی با التا بیا زبح دا بکریو بیا دا آغی پا یو حسابان دی اغمیت لر وخل و بیا دا آغا مڑی جوند کی دل و بیا خپل قاتل خویدل. دا مخی تا ترجمہ کی بوزاعت راشی نو دا آغا ذکر پا وجہ باندی دا کل صورت مسمع دے پا سور بقرہ باندی، او دا مدنی صورت دے. ما مخ کمتا ستا دا بیلیو چی مکی او مدنی کی دا فرق، چی کم قبل الحجرت نازل شوی بی آغی تا صورت تا مکی وی، او چی بعد الحجرت نازل شوی بی آغی تا مدنی. کل کل دا سی وی چی سورت تا مدنی بی و آغا کی بعضی آیتونا دا نزول چی وکتلشی اپا مکم وکرنا، و بیم دا سورت تا ما مخیم تا ستویی چی زکا مدنی وی چی آغا بعد الهجرت نازل شا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پنم شرکم چی بخون کے میرو بان. الف لام میم، دا الف لام میم دیتا حروف مقطعات اموی. مقطعات تو دا قطعنا یرید دی تلاوت و لستل زان لزان لکی، دیتا لوحی قرآنی هم دی. دا پا قرآنی کریم کی الف لام میم حامیم حامیم عین سین قاف کاف ها یا عین صاد وغیرہ دی طولو تا حروف مقطعات توی. فا اوائل دو سورو کی، اوائل دو سورو کی یعنی فا ابتدا سورتون کی دا مذکور. دلتا چه دا الیف لام میم سمان یا دا دین علاوه دا حامیم سمان دا دا کاف ها یا عین سات سمان دا، نو یاد ساته دی طولو دا حروف مقطعات تو معنی تفاسیر بس آغیوی اللہ و رسول و عالم. اللہ و اللہ در رسول دری پا معنی باندی خفوئی گی، یعنی آغی تفویز الاللہ کی معنی اللہ او در اللہ رسول بس باری. اصل کی دری حروف مقطعات پا معنی باندی اللہ و در اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خفوئی گی، دا آغا حروف دی چه دا دا اللہ او دا اللہ دا محبوب علیہ السلام پا مابین کی دراز حروف، یعنی دراز کوٹ چی ورتوئی کنا قفیا کوٹ، دا ہر عاشق او دا معشوقی، دا ہر محب او دا خپل محبوبی پا مابین کی دراز چند اشارات بیچ عام خلق پا غیب اندی نف. دا دا اللہ او دا اللہ دا محبوب علیہ السلام پا مابین کی دراز آغا چاہی پی سر پوئی دل نور سو پی نپوئی گی آغا دا حروف اللہ دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی پا معنی باتی خطوئی آغا دا اللہ رب الجلال خپل محبوب علیہ السلام مبارکو تا دے علم دا دی معنی آغام قیدلی او دا داغی پا مابین کی دراز چند اشارات. بس دا دی معنی ام دا کوئی چی اللہ آغا دا اللہ رسول دلی پا معنی بانی خفوئی گی. عربی کی وی اللہ و رسولہ عالم،
الله او د الله د رسول دې په معنا باندې خبري بس ذالک الكتاب ذالک الكتاب دا یو مسالیات ساته زدیر کوشش کوم گریمر نه خو صرف مختصرا د دې لپاره چې تاسو پی پوی شے او بیا چې څوک غلط ترجمه کوي نو چې هغه غلطی ترجمه تاسو ته پته دا گریمر صرف پر یو جواب ذالک نه ذالک خلق وی پدی کتاب کی نو دا ذالک دا د اسماء اشاراتونه اسم اشاره ده او ذالک د بعید د فعل راځي ذاکا ذالک ذالک د بعید د فعل راځي یعنی عربی کې چې یو شی تا نه جدا ده هذا اسم اشاره ده نزی ذاک یا ذالک جدا ده جدا چیز دا ذالک اسم اشاره ده بعید د فعل ده جدا ده فعل ذالک الکتاب او عالم کی کم اگورو دا کتاب نزدی ده او دا اشاره ول الله د بعید د فاره وړي د دای ولې داسې علم کې قران کریم نزدې ده او ذالک الله پاک اشاره ول د بعید د فاره وړي مفسرین او علما نقل کوي چې دا د فاره د دی الله رب الجلال دا ذالک اسم اشاره د بعید جدا د فاره دل تر وړي د فاره د دی چې د دی قران کریم دا موایې د زمان مخې ته پروت دی او دا خاص نه د دې شان او مقام دی لوی او بلند او ډېر لوی شان والا دی چې هغه ستا د علم او ستا په ذهن نشي احاطه کولی هغه ډېر لوی شان باندې نو شان د لویوالي هغه جداوالي کې مناسب نو ذالک الکتاب هره چې کم مفسرین او یا کم علما ترجمه کړي وي هغې په ګرامر باندې پوهي وي تاسو هغه وګورئ هغې به یې ذالکه اے فہاغ بلند شان کتاب کی لا ریب اتس شک نشتا پیه پلی مخبل عددی دا ترجمہ جوڑی چی ذالک الکتاب و فہاغ بلند شان والا کتاب کی ریب عربی کی شک توی لا دلی لا ریب اتس شک نشتا دے پیه پلی کتاب کی ہدن دا قرآن کریم ہدایت للمتقین لپاره د پرهیزګاران د پرهیزګارانو لپاره سراسر قرآن کریم دا هدایت قرآن کریم هادی هدایت کون هدایت د لپاره د پرهیزګاران اوس متقی چاته متقین متقی وی چاته الله رب الجلال فرمایي الذین متقیان هغه کسان یؤمنون چه دی ایمان لری بالغیبی ایمان ساتی بالغیبی فغیب بای ایمان بالغیب سات یعنی ایمان بالغیب داش من او تاسو اللہ ندلی دلی من او تاسو ده سر پستر گو باندی اللہ رب الجلال ندلی دلی خو زمان ایمان داده چه اللہ وحده لا شریک واجب الوجود ذات شتا نزمان ایمان ده من مسلمانان اللہ که من اللہ ندلی دلی خو من ایمان دا چې الله واجب الوجود وحده لا شریک ذات چې تمام د هر څه مخلوق دی واغه خالق ذات دی زمون ایمان دا دی او دا زمون ایمان بالغیب دی انکه ربونه دلی دلی خداشا من آدم علیه السلام نه دی لیدلی من د محبوب علیه السلام پوری تمام انبیاء کرام علیه السلام نه دی لیدلی خو من ایمان دا دی چې هغه د الله د جانبه انبیاء کرام علیه السلام او رسولان او زمان ایمان دغه دی الان که دا ایمان بالغیب ایمان زمان وی دوان و جهان و سردار احمد مجتبی محمد رسول الله صم جلیل القدر عظمت والا نبی هغه تمام انبیاء کرام علیه السلام که افضل او بهتر راغلی و اوس موږ لیدلی نه خو زمان په ایمان بالغیب اوس آسمان کی چې څومره سماوی مخلوق دی موږ لیدلی نه دی خو زموږ ایمان دی ملائک موږ نه دی لیدلی جبریل مو نه دی لیدلی میکایل مو نه دی لیدلی اسرافیل مو نه دی لیدلی اسرائیل علیه السلام چې موږ نه به روح قبض کوي موږ نه دی لیدلی خو موږ ایمان دی ورته دا ټول ایمانه ایمان بالغیب یا موږ وایو که نه چې زموږ په دې اوګو باندې کرامن کاتبین فرشتې راست موږ نه دی لیدلی خو زموږ ایمان دی دا ایمان بالغیب موږ وایو اسرائیل علیه السلام به روح قبض کوي موږ نه دی لیدلی خو ایمان بالغیب مو دی موی منکر نکیر
منکر نکیر نکیرین دغه پرشتي او منکر نکین غیر معروف یعنی چې قبر کې به دوه پرشتي سوال او جوابات درته پاره راځي سوال به کوي میت به ولا جواب ورکوي هغه موږ نه دي لیدلي خو موږ دا به کېږي دا ایمان بالغیب شي قیامت مو نه ده لیدلی قیامت به واقع کېږي دا ایمان بالغیب میزان مو نه ده لیدلی پل صراط مو نه ده لیدلی او کوثر مو نه ده لیدلی داسې جنت او جهنم موږ نه ده لیدلی خو موږ وایي دا ټول شیزونه شته دی ګوره دا ایمان بالغیب نو مومن او د تقوادار انسان علامه دا ده چې هغه به ایمان بالغیب ساتي متقیان هغه کسان دی یؤمنونه چې د ایمان ساتي بالغیب په غیبو باندې پټ ویقیمون الصلاة او قائمی منځونه لره منځونه کوي د متقی دویم صفت دا دی چې هغه به منځونه کوي ومما رزقناهم او بعض د هغه نه رزقناهم چې دوی ته موږ رزق ورکړ ینفقون دوی به خرج کوي دوی به نفاق فی سبیل الله د الله کې به دوی خپل مار خرج کوي نو دا به متقی وي خو که دا درې کارونه په ده کې نه وو چې ایمان بالغیب یې نشته دی او قیام د صلات یې نشته منځونه نه قایمه یو د زله چې کوم رزق الله ورکوي بعض د هغې نه دا نه خرج کوي نو دا متقی نه متقی علامه دلته ده څلورمه علامه والذین متقین هغه کسان دی یؤمنونه چې د ایمان ساتي بما په هغه څه باندې انزل الیک چې تا باندې نازل کړی شوی دی الیک په تا باندې کاف کې د کاف مخاطب محبوب علیه الصلاة والسلام ای زما محبوب تا باندې چې کوم کتاب موږ نازل کړی دی په هغې باندې چې ایمان ساتي قرآن کریم باندې قرآن باندې زموږ استاذ ټول ایمان دی چې قرآن کریم د الله کتاب د الله رب الجلال د جانبه په واسطه د جبریل علیه السلام باندې قرآن کریم محبوب علیه السلام باندې نازل شو نو دې باندې زموږ ایمان ساتو نو چې څوک ایمان په هغه څه باندې لري چې نازل کړی شوی دی په تا باندې وما انزل او هغه چې نازل شو من قبلکا ستانه مخکې کوم نور آسماني کتب زبورو په داود علیه السلام باندې تورات په موسی علیه السلام باندې انجیل په حضرت عیسی علیه السلام باندې او د دې نه علاوه نورم آسماني صحایفو صحیفی دي په هغه ټولو باندې زموږ ایمان دا دی چې د الله رب الجلال د طرفه په کومو رسولانو ته کوم کتب یا کوم صحایف راوړي شوي وو هغه برحق کتب زموږ په ایمان دی خو کې یو انسان هغه قرآن باندې ایمان ساتي خو تورات زبور او انجیل دا نه وایي چې د آسماني کتب او د الله رب الجلال د جانب دغه مې اکرام علیه الصلاة والسلام ته راغلي دا انسان مؤمن نه پاتې کیږي ګوره قرآن کریم کې د مخکې به راشي بعضې قوم به د خپل نبي انکار وکړو الله رب الجلال قرآن کریم کې نقل کړي دي دوی د ټولو انبیاء کرامو نه به انکار کاو عالم کې دوی خو به د یو نبي نه انکار کاو نو مفسرین نقل کوي چې د یو نبي نه انکار کول ګویې چې د ټولو پیغمبرانو نه انکار د یو کتاب نه انکار کول ګویې چې د تمام کتبو سماوینو هغې انکار کوي نو چې پاکستان کم مخکې په نورو انبیاء کرام په تم نورو انبیاء کرام علیه الصلاة والسلام کې کوم رسولانو ته کتب ورکړی شو هغې په هغې باندې ایمان ساتي ایمان پې ساتي دغه تقوادار خلک دی او د دې دپاره دا قرآن کریم هدایت کوونکی دی بل یادی وبالآخرت او په ورځ د آخرت باندې هم یوقنون دی یقین لري په ورځ د آخرت باندې وبالآخرت او فرض د آخرت باندې ورځ د آخرت باندې څنګه یقین زمونږ یقین دا دی چې د قیامت په ورځ باندې به بیا بحث بعد الموت کی بیا به موږ د خپلو قبورو نه پاس او بیا به د محشر میدان ته موږ ټول راغوندي او هلته به موږ سره زمونږ د اعمالو حساب کتاب کی نو په ورځ د آخرت باندې چې هغې ته یوم الجزا وایي پرونتی شمالی کې نو دغه یوم الجزا باندې د یقین وي چې د قیامت په ورځ باندې ورځ د آخرت شته آخره ورځ په هغه ورځ باندې چې د اعمالو حساب کتاب کی نو ورځ د آخرت باندې د یقین لرونکي نو دا به متقی وي خو چې څوک په ورځ د آخرت باندې یقین نه لري نو دا سړی متقی نشي جوړېدی ای دا څوک چې تقوادار وي دا څوک د الله نه یریږي د هغه څه باندې یریږي یاره که زه دا کار وکړمه
ورز دا قیامت باندی بزا اللہ رب الجلال تا پا کم اس طرق بانی مخامخ کی گم اور آخرت کی بزا اللہ تا مخامخ کی گم زبا حضور علیہ السلام تا سلام تا مخامخ کی گم نو چھ زبا محبوب علیہ السلام تا غور رز بانی سر ٹیٹی ہم حضور تا ملامت تا ہم رب تا ملامت تا ہم یرا دا کار زنب دا کار زنب کو نو متقی کس نا دے اغب پا رز دا آخرت باندی یقین دا چال کی بڑی را تقوی تقوی اب یریگی دا اللہ رب الجلال قیامت پا رز بانی زمان مخامخ کی دل زمان مخامخ کی دل دی زمان دا طولو آغا دا گناہونو پا آغا رز باندی بداغی اظہار دا تل زرو قومونو فران دی باندی بیا وش ورن ان دنیا کی منگو تا سوجو کو یو انسان دے آغا چھ گناہ کئی نمی پلارو وینی نمی مورو وینی یریگی چھ زلو او کچر تا چا اولی دو آغا وی چی دا زمکا چو دی وی زپکی ننویتی وی گورز زنزخ زمان دا گناہ زمان دا خطاخ کارشو کوئی ورز دا چی را روان دا چی پا آغا ورز باندی با آتل زر قومو نوی او دا پنزو زر نسیوا کال با ورز پا آغا ورز باندی بستا گناہ کارکی گی زن سر سوچ کوی چی پا آغا ورز باندی زمان گناہ دا اللہ رب الجلال پوران دی باندی اختارش دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فوران دی بانی اختار چیزے با حضور تا پا کم اس طرق بانی مقام کی فا آغا ورز باندی بزا نیکان و بزرگان و اولیاء اللہ تا پا کم اس طرق بانی مقام کی گا نو دا فا آغا ورز دا آخرت بانی یقین لنون کی متقیزہ کا علامت دا زان سر یریگی ملامت تا دا زان سر ملامت تا فا آغا ورز باندی بزا سنگ مقام کی گا نو متقی علامت دا چاگی کی بات تقوی یو دا متقی دلتا کم علامات و دا دینا نور علاوہ چی داغی کمی علامی دی و بیا متقی ستا وی یو تعریفی بازی کتابو نے لکلے دی چی پتتم سابقہ اعمالو بار سابقہ اعمالو کی دا سوچ کئی چی خدایا زمان دا اعمال بتا تا قابل قبول ستا قدر کی وی کنن او اللہ راتون کی با زمان دا اعمال متعلق سکی خدایا زمان باخیر خاتمہ پسند حالات یعنی دا تیر شوی متعلق زندگی متعلق ہم سوچ کے ادھر آتون کی زندگی متعلق ہم سوچ کے چی زمان با تیر شوی چی ما سکری وی پاگی با مانا رب خوا پشوی وی کمانا با رب خوشار شوی اور آتون کی زندگی کی زمان چی سکی گی پاگی کی باندی با زمان رب خوشالی گی کمانا با رب خوا پکی گی آغم دا تقوی علامی بازی علماء نقل کری بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع دا اللہ پنم بانی اللہ پنم شروع چی بکن کے میں ربانا علیف لام میم اللہ و اللہ رسول خپوئی گی ندی پا مانا بانی دالک الكتاب فدی اللہ عزمت والا شان کتاب کی لا ریبا اتس شک نشتنے پی فدی کی حدل للمتقین ہدایت دا پارا دا پریزگارانو اللذین متقین آگا کسان دی منون چی ایمان ساتی بالغیب فغیب واندی ویقیمون الصلاة او قائم منزنا منزنا کئی ومن مرض قناهم او بعض داغین چې موږ یې پر کړی دي تا ينفقون دي خرج کوي والذین وا کسن یؤمنون چې ایمان ساتي بما کا سبان انزل چې نازل کړی شوی دی الیک فتابن می قران وما وا انزل چې نازل کړی شوی دی من قبل کستان مخ کی او بالاخره ته فورس د اخرت باندې هم دی یوقنون یقین لري ما سره بیا ترجمه وایې بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ او د اللہ رسول خپوی گی د دې په معنا باندې ذالک الکتاب ودا غلوی شان والا کتاب کی لا ریبا هیڅ شک نشتره فيه بده کی ودل للمتقین هدایت دې د پاره د پرهیزګارانو الذین متقین او کسان دی یؤمنون چه ایمان ساتی بالغیبی بغیب و باندی و یقیمون الصلاة او قائمی منزون لرا و مما رزقناهم او باز داغن چی رزق ور کرے بدے من دیتا ینفقون دی خرچ کئی والذین او آغاکسان یؤمنون چه ایمان ساتی بما پاس باندی انزل چه نازل شوی دے الیکا پتا باندی وما او پاغس باندی انزل چه نازل شوی دے من قبل کا ستان مخ کی و بالآخرتی او فورز دا آخرت باندی ام دی یوقنون
یقین لري. یو کس وایي لا اله الا الله.